او سپوږمۍ چې راوخیږي حالونه د دلبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي سپوږمۍ چې راوخیږي حالونه د دلبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي او کوم سپوږمې سره خبرې لاړ شم خیالونو کې ډېر لارې او کوم سپوږمې سره خبرې لاړ شم خیالونو کې ډېر لارې یادونه مال دا صدیق او دا عمر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي سپوږمۍ چې راوخیږي حالونه د دلبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي او د هر وطن د هر یو خار نا خکاری گی دا د هر دیار نا د هر وطن د هر یو خار نا خکاری گی دا د هر دیار نا یار ور تخکاری حال د سپین مخجل وگر رولی کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي سپوږمۍ چې راوخیږي حالونه د دلبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي او راته وایي ګل سره یاران شتا هلته خیستا اصحابان شتا نقشه د ښکلي مدینې خبره بر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي او پکې سردار او شهدا دی مزار د حضرت حمزه دی او پکې سردار او شهدا دی مزار د حضرت حمزه دی او مال خیالات کی هغه د وحد غر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي سپوږمې چې راوخیږي حالونه د دلبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي او په خیال کې تلی مدینې تا عمر حیات خکلی روزی تا او په خیال کې تلی مدینې تا عمر حیات خکلی روزی تا دا سی بسو کی چې دا زیر دا خطر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي سپوږمې چې راوخیږي حالونه د دلبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي کلا کلا د مدینې د یار خبر راوړي.